يلا توبة يلا توبة يلا توبة مرگرو دا بوداگان تا سولی تل سم نا شرم ولی راغفتی دی سوشل میڈیا جی ٹک ٹوک وانے چه شرم حیا چه دا کنا اغی نا دا بالکل بی خبر دی چه دا حرکتو نا دی ٹک ٹوک وانے کئی لگے دی. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہو مرگرو امید لرم تا صبح خی اور اللہ پاکم خل رئی مرگرو تا صبح تنبل وانے فوٹو لی دلی چې نن د چا باره کې د ورغې نه مخکې تاسو یو کلیپ ولیدو غم تاسو به لیدلي چې نننۍ ویډیو چې ده کنه زما مقصد چې دی هغه چې کم د حرکتونه چې کم ټیک ټاک ونې کېږي لګیا دي هغې نه تاسو لږ خبرو مه چې دا حرکتونه چې کم کېږي لګیا دي دا زمونږ معاشرې له چې دی کنه څه اثر کوي لګیا دي ښه دي یعنی د اثر دا باره کې به مونږ خبرې کوو. نو ملګرو خبره دا ده چې ټیک ټاک وانې چې دی کنه ډېر شیټ بوډاګان دي چې تاسو مخامخ کو لیکن دا چکم بوډاګان دي کنه دا چې تاسو ګورئ لګې دی بوډاګانو چې دی کنه ټیک ټاک باندې چې دی کنه یو بې حیايي مشو کړی دا شو وایا د دې چې دی کنه دی بوډاګانو نمونه چې دی ټیک ټاک باندې چا کچر بوډای خېده چا دله بوډای خېده چا سوی خېده چا سوی خېده ډېر عجیب عجیب نمونه ولې خېده نو دی دی چې دی ار غانې سره چې دی کنه بیل انداز باندې کټاګانې کوي مل ار غانې سره بیل انداز وانه او دی دی چې دی کنه ځوانانو ته زمان دا کې څه سبق وخی زمان دا کې چې دی کنه دا یو غلط لار نه لاوه نور سبق وته نه خی لګی دی دی چې دا ټیک ټاک باندې چې کومه دا هغه مو جو کړی دا ور خلک چې دی دی چې دی خو خیم لګی دی دا خبره نه دا چې نه خو خی خلک د دې فالوور هم جوړی لګی دی خلک دې سره ویډیوګان هم جوړی لګی دی خلک دې سره چې دی پیج لا لایک کیم لګی دی خلک دې فالوور خو جوړېدل جوړېدل پرې دی دې سره چې دی کنه مطلب خلک ډېر لری لری زیدا چې کمزې ته لاړ شي هلته کې خلک ورپسې زی دین علاوه چې دی کنه دې چې دی سلفیانې دې سره خلک اخلي دې له خلک ډوډۍ هم دي لګ کوي دې له ارزې کې دي بوزي دې چې دې ټم توپ لم دي بوزي چې کمزې کې پروګرام دي ته راشه چې ټک ټاک چې کمزې کې افطاران چې کمزې کې جمع کیږي نو خبره دا ده چې منو چې دې یو ټک ټاک افطار شوی دي مطلب ټک ټاک کې مشهور شوی دي لیکن دې یو غلط انداز باندې مشهور شوی دي ګډاګانې دې کوي لګیا دي ولې چې دې تو اند عمر تو کور دې عمر تقاضې ته پکات قتل ګیرې ته وګورو دا چې کم حرکتونه دې کوي لګیا دي دا ډېر زیات چې دې کنه دې معاشره کې چې دې زمان دادا کې سبق نه ملایويږي الټا غلط سبق چې دې کنه غلط لار اخی لګیا دي دا بډاګان جی دي ولې چې ځوانان و دې ته ګوري نو ځوانان و وي چې دا وګوره یار چې دا بډاګان دې کوي لګیا دي مونږ خو چې دې مونږ له معاف ته چې مونږ سبقو نو دې ته هم ګوره کنه چې نن چې دې کنه سوک چې سوشي ته ونه ګوري سوچونه کی نو سبا چې دې نقصان چا دې دا اوس چې دې ځوانانو له مخ کې نقصان جوړیږي ولی بوډاګان چې دې سریام ټک ټاک باندې چې دې کنه غي دي مطلب سو بس ګډاګان شروع شوي دي ګډاګان مډاګان کې لګي ار غانې سره الګ انداز کې ګډاګان کېږي لګي دي نو دا خو چې دې معاشرې له کوم سبق نه ملایوي لګي دا خط افته پته دي نو زه حیران هم چې دې به ماشومان ځامن به نو دې ته دوم نه سنو یار چې دا چې کوم حرکتونه دي کې لګي دي دا خو ډېر مردار حرکتونه دي دا خو ځوانانو لپاره ډېر نقصان دي دا چې کم دا کې لګي دي دا خو پوښتنه خبره پښتو چې دې پښتوم شرمول دي خو نه هم پاکستان نوم جوړی گئے دا گٹاگان مڈاگان الٹا خنداگان دا چې دا ور بډاگان دا حرکتونه کوي لګي سوشل میډیا باندې ټک ټاک چې دی یو لار وا چې دی آسان لار جوړ شوی چې ټک ټاک باندې خلک چې دی خپل مطلب چې سو کو سوانی پیګ مطلب چې تتلی نشي خپل مطلب اکټنګ وایا لکه سو وایا لیکن یو مشر کس لا پکا ته چې خپل انداز باندې کارو کی مطلب چې دا خو مشر کس لا خدا نه پکا دا غډاګانې مډاګانې دا خو بالکل چې دی او معاشري د پر ډېر نقصان دی نو مرګرو زم ما دا ویډیو جوړول مقصد دا د چې تف ته زو دا معلومات درکم چې دا بډاګانې دار کتونه تاسو ګورې چې دا کیږي لګې دي دا تاسو خپل کمنټس کې مونږ ته لازمی وای چې دا حق کوي لګې دي یا بد کوي لګې دا تاسو وای مونږ کارو ویډیو جوړول مونږ ته خو نه لګې دا مونږ ویډیو جوړ کړ افساس مخامخ مونږ ویډیو شو باقی ستاسو کار دی تاسو کمنٹس کی لائک را کوئی شیئر کوئی کمنٹس کوئی دا ستاسو کار دی نو مونږ به ستاسو کمنٹ ته ګورو چې واقعي مونږ دا ویډیو جوړه کړه دا تاسو خوښه شوه یا نه ده خوښه شوه دی کې به مونږ ته کمنٹس کې معلوم شي نو مرګرو دا ویډیو ډیره ډیره شیئر کړئ شکریا او خپل خیال لګ دی نو ان شاء الله زه بیا یو نوی ویډیو سره به حاضر کیږم نو ته مال اجازه راکې الله حافظ او خپل خیال لګ دی شکریا.